دا کوډ زم سره به تیر امن غلاګي خو شګ دا دې سیمه دې ګل دي او دې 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 داخله شو د نوټر شو د سبدین له پاکستان کې دې فان دي هغه جن شروع شو دې دې دا مین ګیټ ته دې دې نه نه دي ها دا دې تک دروازه دا هغه دې چې څنګه لا پاسا دروازه را تو چا دې څه تقریبا مې فرمایلی کو چې هم خپل سیدو غرمه ده هر څه برابر دې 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 زمګه حقا ته چې تني کاش په دې حال سره کور دے بیرا دن نشی دای کور ایریا دا مولے مانڈل جو رہے ہیں گاڑی مانڈے کے جنہ خط بدری وہاں جی آنکھوں کھلا ہو جی یا جا پہ کسی کم دے جو کمرہ پر سنگار خانہ او اٹیچ او اس ربات روم کا ٹائن مال پاکی کی دکی دری دی ٹولی کمرے پہ ترتیب دی دا گو اس ربی اٹکتے ہیں نو سره بیا ټکته بیا ټکی هغه من مره فار باثروم سره برابر دا ای بیا بل کمره دا ای کا ټیج باثروم خو برابر ها دا ای بیا چې کم نه درېم کمره حال ماری بکې دي سنگار خانی او خو برابر او سره خغت واضح کی چندې ته پخلی دا پار ماری هر څه سټي برابر دي دا به کور کې بار چت چې کم دی کور طرف نه پوړې مدلې دا بهر نه جدا لاره هم ده دا بیا سره ورما کمره ده او هغه پنځه ما کمره ده ها دا چې کم دی دا بیا ټک سره شپک کمرې شوې دا بیا بره کوټې ته د لار خدي را کور طرف نه او دا بهر نه خپل لار هم راغلي ده دا بیا له پاسه کوټه ده دا خیر دغه شتي ده ادا ایجوکیشن نے خبر برابر خف کو لے بہترین کو لے جگہ رہے